ಪಶ್ತೋ ಟೆಕ್ ಚಾನಲ್ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಕೈದೆ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ದ ಬಟನ್ ವಾಯ್ ವರ್ಸರದ ಮಂದಿರದ ಗಿಂಗ್ಡ ಹೂ ವಾ ಹೈ ಚಿನ್ನಿ ವಿ ಕಮ್ಮಿ ವಿಡಿಯೋ ಗಾನಿ ರಾಜಿ ಚಿದಾವಿ ನೋಟಿಫಿಕೇಶನ್ ತಾಸ್ ತಮಿಲಾಯಿ ಬಿಸ್ಮಿಲ್ಲಾಹಿ ರಹ್ಮಾನಿ ರಹೀಮ್ ಜೇಮ್ಸ್ ತಾಸ್ ಮರ್ಗರೆ ಜೈದು ಸಿಂಧೇನಿ ವಿಡಿಯೋ ಸರ ನನ್ನ ಸಬ ಮೊಬೈಲ್ ಅಕ್ ಸರಿಯರ್ ಟಿ ರಗ ಟಿ ವಿ ಪಯೋ ಲಾಸ್ ಬಂದಿ ಇಸ್ತೇಮಾಲ್ ದಾಗಿ ಗ್ರಾನಿ ಲಕ ತಸುದ ಕತೆಶಿ ನೋ ಮಂಗ ಬ್ರೌಸರ್ ಡೇರ್ಸ್ ಯಾತ್ ಯೂಸ್ ಕೌ ಕ್ರೋಮ್ ಬ್ರೌಸರ್ ಶೋ ٹھیک شو نہ دے دا پانا منگلا یا خوبت ورنہ دا سو باندھے نول پکاری او بلا خبر ادا ہے چھ لپس سلی کون آغا آگے تا رسے دل ڈیر زیاد کرانی نہ تو پت ورنہ دا سو باندھے موبائل نہیں سے آگے ایڈریس بار تو بزان رسے او پتہ غزے کیوں وہاں بیا نکل کے نو پدی ویڈیو کی زتا ستا یا طریقہ خیمہ چیار دا ایڈریس بار منگلان دے سنگ روڑے شو دی ضلع او بیا پاسانہ مندے خپل ایڈریس کم ویب سائٹ وغیرہ سے دی آگلی کو سنگ بے پاسانہ مندے رکھو دا سٹیٹس بار یا دا براؤزر بار چکم منگ و لکا پا کمزے کسی منگ پل ویب سائٹ لکو دا لان دی راکو زول دا پارا بتا سودا سے کارو کئی چپا دا غزے کی پولی کئی کروم دا کمانڈ بولی کئی کمانڈ زتا ستو سخیم کروم فلیش دا کروم فلیگز دا کمانڈ بولی کئی انٹر بائی کئی تو اس تا بدا سیو پیج کولاو شی ٹک شو پا دی که دالا پاس اکم دری ٹکی چی دی دا با کلک کئی او بیاو پا دی که فائن ان پیج ترا شی فائن ان پیج چی کلا را غی دلده که دا ہوم لکل شوی دی دا ستا سو سر بنای زکر چی دینا مخ که ما لکل او زکر آغی ہوم باولی کئی او سرچ پای کئی پا دی که بتا سو دا کمانڈ سرچ کئی لری کوم چې کیمره فوکس راشي انیبل کروم هوم آن انڈرائڈ یو مسٹ ریسٹارٹ دا براؤزر دا ڈیفالٹ دے دا با انیبل کئی تو اس لا بدل دے کہ ری لانچ آپشن در کی اوکے بھائی کئی دے با ری لانچ شی براؤزر با بند کئی کن بیا با اسٹارٹ کئی ٹھیک شو اور چک بھائی کئی نو دے لا آگا شانتی دے دا کمانڈ بتا سو دوبارہ بیا و گئی تو اکثر پیو پیرا بندی نہ کئی سیم آغار سر بولی گئی دیکھ مالا راکو زبیا دل دیکھی فائنڈ پیج درازم دل دیکھی زلی کم ہوم ہوم میں والی کو نہ تھا گوری دا مائن ابل کڑ خوبیا ہوں کار نہ کہیں اسی چل وہ کئی دا با کلک کئی ڈسیبل بھائی کئی بیا بھائی کلک کئی انیبل بھائی کئی اور ری لانچ پا کلک کئی تو سوس کتے سے چیارا زمنگا سٹیٹس با کم چھو برو اگر لان دیر آگے اس تس تو زخے میں چھو کئی لان دیر آگے لے او کنے دے دا زمان سر کروم دے تاسو کتے سے بدی زک زمنگ سر سٹیٹس با نشتی سٹیٹس با زمنگ سر دل تکی دے نو پاسانہ باندې تاسو دې زیتا را رسیدې شي په نسبت د دې شها خبره زیتا سي دلته کې کلیک کا او خپل کم ویب سایت سب سچی لیکن لگا پرس کا هم چې یو سرچ کوم نه دې بدلا هغه کار پاسانہ باندې کوي په دې طریقه باندې دې تاسو واپس بیا خپل زیتا بوي شي کتستا سلان دینے خوخ نو آپ کا طریقہ دا کروم بولی کئی پا دیزی کی کروم ڈاٹ فلیگز واپس پا دیز طرح شئی میں بیا غلط ہو لکھوں پدی کے با فائنڈ پیج ہو رہی بیا با غشان ہوم ہو رہی گئی اور دا غطہ سلو را گئی
इनेबल बा डिसेबल कई ओपेरा और बिया भाई डिफॉल्ट कई बिया भाई रीलॉन्च कई नो दे पे ओपेरा करना के तस तमाल ओल वे तसो बसाओ कई बिया बलाड से फाइंड इन पेज था तो जे कब बिया हूँ मुझे कई अब दा डिफॉल्ट छे दे ओपेरा बे डिसेबल कई बिया भाई डिफॉल्ट कई بیا به ریلانچ کی نو تاسو ته ښکاري چې دی واپس بره لاړه نو که ستاسو د هغه ځای په ځای لاندې په کاري دیزې ته هم راوستی شي دیزې نه بره هم بوی شي امید لرم چې دا ویډیو به خوښه شوي که دا ویډیو خوښه شوي نو دا لایک بټن کلیک کړئ دا ویډیو خپلو ملګرو سره شیر کړئ او که چینل یو نه سبسکرایب کړی دا هم سبسکرایب کړئ د دې ویډیو په حواله سره یا بل څه په حواله سره سسوالي لاندې په دې کامنټ سیکشن کې ولیکئ موږ به انشاءالله کوشش کوو چې د هغې جواب درکړو درې سره سره د الله په امان